چې پاکستان قومي ونی سنیم دی. پاکستان قومي فلاور څه شي دی؟ پاکستان قومي فلاور پدرا باټنی تیوفراستس. پاکستان پرائم منسٹر شم نو د پاکستان هلب. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. په نننې خبرونه کې تاسو ټول ته په خیر راغلی. نننې پروګرام شهید بن نظیر بټو یونیورسيټي شرنګل د باټنی د سټوډنټ سره دا ټیم را سوالال دی د شهید بن نظیر بټو یونیورسيټي شرنګل باټنی ڈپارٹمنٹ سیون سمیسٹر اسٹوڈنٹس او بیا رسا خوا کے ولال ڈے دا زمنگ دا بیچ دا سیون سمیسٹر پوزیشن ہولڈر عالم زیب میڈالس صیب اور دا دیو نہ بتپوس کو س جنرل چدا سے کوشچن بکو دا سے تپوس نے دیکھو چاہ جنرل امی مطلب تعلیم یافتہ ناخواندہ ٹول خلق پغیبن پوئی او اگر زمنگ دا سبجیکٹ سرا ریلیٹ ہم دی نو عالم زیب بھائی پروگرام کے تر کلے وایو په اخره کې ولوم شکریہ ادا کوم. السلام علیکم امرت بھائی. تاسو ډیر ډیر مینا او منره کوم چې دومره لاند تنگ ټیم کې مراله دومره ټیم را کو دلتی را لای نو ډیر ډیر مننه امرت بھائی. عالم زیب بھائی زمونږ دغه جنرال تپوسته او دا بد خپل سبجیکټ سره ریلیټ کو چې پاکستان قومي ونی سنیم دی. آئی تھنک پاکستان قومی کم ہوگا نا چیزان ہو داغے دیار دے اردو کے سنم دے اردو کے وطن دیار ہوئی انگلش نیم اچھا دے انگلش نیم دیودار آئی تھنک بوٹینیکل نیم چکم دا سائنٹیفک نیم نوغا سر رس دیودار دا او فیملی سے شے فیملی فائنے سے فیملی سے بیلانگ کئی پاکستان قومی فلاور سے شے دے پاکستان قومی فلاور چکم دا نوغا چامبیل دے رامبیل چامبیل رامبیل جاسمین ہوتا انگلش کی ہوئی او بوٹینیکل نیم سر دے بوٹینیکل نیم چاہ دے کم دا نوغا جاسمین کا پیسی نیلی دے او فیملی سے دا فیملی پیسی دا اولیا سی فیملی سے دے بیلانگ کئی صحیح عالم زیب بھائی پدر آپ باٹنی سوک دے پدر آپ باٹنی تیوفراسٹس تیوفراسٹس نن سبا پا دنیا کے ٹولونا ایکسپینسیو پلانٹ کم یو دے امرت بھائی دس دے ایکسپینسیو پلانٹ ٹول چکم پلانٹ سے زمو ایکسپینسیو دی خپدی کہ ایکسپینسیو پلانٹ سارا کنسیڈر کی چ دکم میڈیسنل ویلیو تھراپیوٹک ویلیو سی وای کمنگ زعفران ور زعفران زمو سے ٹورنا انتہائی ایکسپینسیو پلانٹ تے اگے تھراپیوٹک ویلیو چکم درا انتہائی زیاد سی وای دا نسبت نور پلانٹس صحیح او نو زمو چ کم را روان سٹوڈنٹس دی ایف ای سی نا پس گریجویٹ کی گی نو اگے تا سم میسج ور کوی اگے تم دا میسج ور کوم چ کوشش وکي چ خونه خو لاین ستلر شو کبیا دغون بٹنی لاین ترا شي بٹنی خلاین دے بد نه دے چ بٹنی وکینو سبد نه جوړ شي یو ډپارټمنټ زمو صحیح دے سٹاف مم صحیح دے قابلان ټیچران دی بٹنی ډپارټمنټ هم خو ډپارټمنټ کیو ډپارټمنټ دے مینز ال سټوډنټس ار موست ویلکم ان ان بٹنی ډپارټمنټ شهید بن نظیر بټو یونیورسيټي شي نظرین وس دا بل سټوډنټ انوبای ناورو چې د دیو سرايا دا انوبای چې کا بی ایس نه پس استا صحیح اراده دا سبق وای امرت بھائی د بی ایس نه بعد خو زمما دا اراده چې زه خو ریسرچ وکم او د پاکستان کې چې فل حال کم دنیا شي مسلې دي اغا د فیلډ په اړه کې کم کرافت چې دی دا کې چې زموږ سره نن سبا کو ګورو ویټ چې کم دی د دې غټه مسله د غنم چې کم دی دا هی قلت راغله د نو کوم موږ خو ریسرچ وکړو دا کم کیسې چې دی موږ ور کم مطلب د دې کم پیداوار چې دا موږ خو کوم دغه زمای اراده ده صحیح خانو کا تاسو را پرائم منسٹر اف پاکستان جوړ کینو تخپل فیلڈ په ذریعہ ایز ا باٹنیسٹ متا پاکستان څنګه امپروو کړي امرت بھائی ګډ کوېشن کومګه وګورو نو د پلانټ چې کوم دي کم بوټ چوت موږ وایو د دې د اپاریت نه موږ انکار نه شو کولای کومګه وګورو د دې پلانټ چې کوم دي د نه کم میډیسنل کم زموږ کم میډیسن دي او هغه کې کوم اوله کم دغه میډیسن چې یو مخ کې کم دغه موږ د نه د میډیسن حاصل اول او وسم دغه طرف ته روان دي وسم کم پیور میډیسن چې د دې نه کیږي نو زه غواړم چې د کله د پاکستان پرایم منیسټر شم نو د پاکستان هلب موږ په دې کې چې د نه موږ مختلف قسم میڈیسن موږ تیارو د دې پروډکشن د پلانټیشن مکو د دې کم نوی نوی ریسرچ بکو دا غي کم پروډکشن چې د جدید طریقو سره نوی طریقو سره موږ دا غي پلانټیشن کو نوی نوی طریقې براولو د نوی ریسرچ بکو نو د کم پروډکشن چې دا بس یو کو پلانټیشن مکو ځکه چې په دې کې اکسیجن کمې ده اگر ګلوبل وارمینګ راځي کته ار موږ واټر کمې ده واټر کمې ده ار څه کوم جون د پلانټ په ذریعہ باندې موږ دا ختمول شو صحیح ونس اگین تھینک یو سو مچ فار گیو می یور ٹائم ناظرین دا نننے پروگرام س جنرل او س زمنگ دا سبجیکٹ دا باٹنی سر ریلیٹ نو یقیناً چے سب تاسم زدکڑی او سمنگ موورے دا نو نننے پراون تر دے وقت بل پوری را کی اجازت اللہ پامان تھینک یو